څه بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي څه بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنگ دی د وطن اخیری جنگ شي څه بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنگ دی د وطن اخیری جنگ شي که زړونه سره یو کړو ولسونه سره ورکړو که زړونه سره یو کړو ولسونه سره ورکړو د کاڼي بللونه شي دا بوټي بلا شي ډیرو درنو خوږو ملګرو د محترم ریاض حسین توري صاحب چې زمونږ قوم پرست او ترقي پسند ملګری دی د دې د واده د خوشحالۍ په موقع په دې ښکلي او خوندوره مشاعره کې تاسو ټولو درنو خوږو ملګرو ته ځوانانو ته په پښتنه مینه ستړي مه شئ وایو او ډیره زیاته مننه مو کوو چې په دې غونډه کې مو دومره په مینه ګډون کړی دی ریاض حسین توري صاحب ته او د دوی ټولې کورنۍ ته د دې ټولو ترقي پسندو او قوم پرستو ملګرو لخوا ډیره ډیره د واده مبارکي وایو ډیر زیات دی ورته مبارک شي او بیا د دې محترم ننګیالي ملګري ډیره زیاته مننه کوو چې د خپل د واده د خوشحالۍ په موقع یې دومره ښکلې د مشاعره را جوړه کړې ده نو دا یې د پښتو ژبې سره پښتون قوم سره او د وطن او خاورې سره د مینې ثبوت دی نو ډیره مننه یې کوو دې ته داد او ډاډ ورکوو د کوربه په توګه زه تبسم افغاني ستاسو په خدمت کې یم صدر صاحب په اجازت سره به اړومبنی زه خپل یو غزل واوروم بیا وطن ته دې نیولی بیا وطن ته دې نیولی بیا مزاج د وخت نساز دی بیا وطن ته دې نیولی بیا مزاج د وخت نساز دی بیا دیوان سره پسخیږي بیا د بل یو شر آغاز دی بیا وطن ته دې نیولی بیا مزاج د وخت نساز دی بیا دیوان سره پسخیږي بیا د بل یو شر آغاز دی ورته ووایه څوک ورشي لږ د ژوند سیپل ملوک ته ورته ووایه څوک ورشي لږ د ژوند سیپل ملوک ته چې شهید شوی اوس دلته راشه ستا د بدرۍ ناز دی دلته راشه ستا د بدرۍ ورته ووایه څوک ورشي لږ د ژوند سیپل ملوک ته چې شهید شوی اوس دلته راشه ستا د بدرۍ ناز دی ما اوس مه غواړه اسمانه ما وزرې دي بهیللي ما اوس مه غواړه اسمانه ما وزرې دي بهیللي په بستر باندې د زخم ما واده خیال د پرواز دی ما اوس مه غواړه اسمانه ما وزرې دي بهیللي په بستر باندې د زخم ما واده خیال د پرواز دی چې اذان تل په دې ښار کې ستا د حسن د اظهار کړم چې اذان تل په دې ښار کې ستا د حسن د اظهار کړم خود نیولې راته قهر خود نیولې راته قهر دا نظام ډېر د غماز دی چې اذان تل په دې ښار کې ستا د حسن د اظهار کړم خود نیولې راته قهر دا نظام ډېر د غماز دی کمې قدر تا ونه کړو وخت د خیر د پروا نشته کمې قدر تا ونه کړو وخت د خیر د پروا نشته تبسم ورباندې ویاړه ماله ښه د پن اعزاز دی مننه کوم خو دغه ریاض حسین توري صاحب ته د یو څو ټکي دي دا ډالۍ کوم د واده په موقع ته د سولې د زړه سر یې ته د سولې د زړه سر یې چې دښمن همیش د جنگ یې ته د سولې د زړه سر یې چې دښمن همیش د جنگ یې دا وطن در باندې ویاړي ترانه خوږه د ننګ یې ته د سولې د زړه سر یې چې دښمن همیش د جنگ یې دا وطن در باندې ویاړي ترانه خوږه د ننګ یې د جمود تورو تیارو کې د جمود تورو تیارو کې ډیوه بله د پاڅون یې د جمود تورو تیارو کې ډیوه بله د پاڅون یې انګازه خپره د ژوند یې پورته ګام د سباون یې د وطن سترګو کې هیله د وطن سترګو کې هیله ته پیدا د انقلاب یې د وطن سترګو کې هیله ته پیدا د انقلاب یې د خپل درد زمزمه پورته د خپل درد زمزمه پورته ته خپل فکر خپل رباب یې تبسم دې ځکه ستایم
دا وطن در باندې ویاړي ته په کار یې اوس ریاضه زمانه دې رانه غواړي مننه کوم مننه ډېره خپل کلام اورولو نه وروسته زه بل خپل تکړه ملګري شاعر ګل نبي ګل صاحب ته بلنه ورکوم چې خپل کلام واوروي مشرانو په اجازات نوشي صاحب زما د ورک زړه څه پوښتنه کېږي لنډ بخر غزل دی چې زما د ورک زړه څه پوښتنه کېږي بیا لیونی خو به اوتره کېږي زما د ورک زړه څه پوښتنه کېږي بیا لیونی خو به اوتره کېږي ښی جګړې ماره خلکه ولې غواړي ټوپک دې کېږده په خبره کېږي ښی جګړې ماره خلکه ولې غواړي ټوپک دې کېږده په خبره کېږي او ظلمونه دومره دلته عام شوي دي ظلمونه دومره دلته عام شوي دي خدای ګو د خپل ځان نه مو یره کېږي ظلمونه دومره دلته عام شوي دي خدای ګو د خپل ځان نه مو یره کېږي او پښتون مکتب کې د برودو لمبې پښتون مکتب کې د برودو لمبې لکه څلره داسې بره کېږي او د پیرنګیانو د وسلو تجربې د پیرنګیانو د وسلو تجربې زمونږ پښتون باندې اکثره کېږي او صاحبه مونږ د شتګر څنګه یو صاحبه مونږ د شتګر څنګه یو زمونږ په سیمه خو کاونتره کېږي او مسلمانې باندې پویه نه کړو نوشي صاحب مسلمانې باندې پویه نه کړو تشې پیتوې د له منبره کېږي او مسلمانې باندې پویه نه کړو تشې پیتوې دي له منبره کېږي دا شلک پکې شوق دی چې زه د ځینې خوا لیدل غواړم زه د ځینې خوا لیدل غواړم هغه په دې هم مروره کېږي زه د ځینې خوا لیدل غواړم هغه په دې هم مروره کېږي صدا برکت د ملا د چرو بخښنه غواړو داسې دا برکت د ملا د چرو مسلمانې نی دلته کمتره کېږي دا برکت د ملا د چرو مسلماني دلته کمتره کېږي زه ګل نبي خو د زړه بوج سپکوم تر نکیسه شي هم سندره کېږي محترم ګل نبي ګل صاحب خپل خوندور کلام واورولو مننه کوو ګل صاحب نه چې دا هسې سحرګرې سترګې ستا دي چې دا هسې سحرګرې سترګې ستا دي په ناحقه د تقوا لاپې زما دي وایي ځان چې یادوي د جنت هورې وایي ځان چې یادوي د جنت هورې ما په دا سترګو لیدلي په دنیا دي د ناموس خبرې مه کوه خوشحال ته د ناموس خبرې مه کوه خوشحال ته عاشقان د نام و ننګه بې پروا دي د ستر خوشحال بابا دي شعر سره به زه ګل حسین ندیم صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی خپل خوندور کلام نوشي صاحب اول دا یو غزل یو څو شعرونه دي بیا یو نظم دی د غلا چې څه شی نه وي نو د غلو نه یره څه وي د غلا چې څه شی نه وي نو د غلو نه یره څه وي د حسن مازیګر کې د کتو نه یره څه وي د حسن مازیګر کې د کتو نه یره څه وي فرون میں هغه اولی دو چې ګل د انځر ګل وو فرون میں هغه اولی دو چې ګل د انځر ګل وو خزان کې د نظر د لګي دو نه یره څه وي خزان کې د نظر د لګي دو نه یره څه وي ستا تور د محبت کا پما لګېدو څه شو ستا تور د محبت کا پما لګېدو څه شو چې لون وي د هغو چې لون وي د هغو د لوندېدو نه یره څه وي د حسن مازیګر کې د کتو نه یره څه وي نوشي صاحب دا نظم دی اوس اے جنگوا یا نور دی هم جهان لیدلې دې
ए जंगवा नور دی هم جهان لیدلې دی که بس یوازې کور د افغان لیدلې دی ए जंगवा نور دی هم جهان لیدلې دی زستا د بربادو یا مزپلې په جهان زنه لرم په ځان کې د جنگونو نورتوام ما ستا د لا سحر ځلې تاوان لیدلې دی ए जंगवा نور دی هم جهان لیدلې دی تامان ګلالی زل می بی وخت ګور لیوړل تامان ګلالی زل می بی وخت ګور لیوړل تامان د ژوندون خواږه کومو لور ته یوړل تامان د ژوندون خواږه کومو لور ته یوړل سوز لمې پوینو سوز لمې پوینو سور جانان لیدلې دی ए जंगवा نور دی هم جهان لیدلې دی نظما هر کوسکی یتیمان خاورې پسر دی زما د وطن کونډې غم زپلی در بدر دی زما د وطن کونډې غم زپلی در بدر دی دا جنت متن می هر خاوران لیدلې دی ए जंगवा نور دی هم جهان لیدلې دی که بس یوازې کور دی د افغان لیدلې دی والله چې ټول جهان د ترکې پلو روان دی والله چې ټول جهان د ترکې پلو روان دی دا جنو خو وطن جنې جوړ کړي ګلستان دی عالم واړه جنگونو کې نقصان لیدلې دی ए जंगवा نور دی هم جهان لیدلې دی مکتب زما ورانېږي معلم زما قتلېږي مکتب زما ورانېږي معلم زما قتلېږي ای خدایا دا ناپویه خلق په کله وپوهېږي ای خدایا دا ناپویه خلق به کله وپوهېږي د بل پښتان قتل یې ارزان لیدلې دی ए जंगवा نور دی هم جهان لیدلې دی زه چې نه غواړم جنګونه ته چې نه غواړې جنګونه نو دا څوک چې ورانوي زمونږ خونه زه چې نه غواړم جنګونه ته چې نه غواړې جنګونه نو دا څوک چې ورانوي زمونږ خونه ندی ما دا مخلوق نن ټول جهان لیدلې دی ए जंगवा نور دی هم جهان لیدلې دی که بس یوازې کور دی د افغان لیدلې دی والسلام ګل حسین ندیم صاحب و چې په خپل ډېر خوږه ترنم کې ډېر خوږ کلام اورولو مننه کوو ندیم صاحب نه چې زمونږ د بلا سره یاري ده چې زمونږ د بلا سره یاري ده چې بالا مو خوري بالا ته ګناه نشته د استاد صاحب شاه صابر دي شعر سره زه د انجینیر کیسر صاحب ته بلنه درکوم چې خپل کلام واوري راشه چې لمن د امن ونیسو راشه چې لمن د امن ونیسو کاډې د خپلوا کني روانې دي دا دی وخته ویا چرته دی راوستم دا دی وخته ویا چرته دی راوستم هر خواته کندر دی
ورانې دي مهرباني کله امن نه وي سوي د ښکلو ننګې وي کله امن نه وي کله امن نه وي پکې د شي د عزتدارو عزتونه خراب د بندګانو بندګي وي کله امن نه وي د لوډ سپیکر اواز نه هم د سړي کرکه کېږي د لوډ سپیکر اواز نه هم د سړي کرکه کېږي هر خوا غږونه د مرګي وي کله امن نه وي یو انسان نه مرغان به هم کوچ له وطنه کوي یو انسان نه مرغان به هم کوچ له وطنه کوي د ولسو بې خوندګي وي کله امن نه وي د خوار مینو زړونو هم به لوی الله خبر وي د خوار مینو زړونو هم به لوی الله خبر وي همیشه تبه یې د زړګي وي کله امن نه وي خوشحالي ختم وي هر خوا وي د فساد غږونه خوشحالي ختم وي هر خوا وي د فساد غږونه ګلاب هم ختمه رنګیني وي کله امن نه وي امیران ښه وي خرڅوي خپلې بارود ماشینې امیران ښه وي خرڅوي خپلې بارود ماشینې د غریبانو مات تندي وي کله امن نه وي پښتو غیرت پت و عزت نه وي وتلي خلک پښتو غیرت پت و عزت نه وي وتلي خلک په هر یو کار کې دورنګي وي کله امن نه وي ګودر وي وران نه وي د پیغلو کترونه پکې ګودر وي وران نه وي د پیغلو کترونه پکې فرید مات ټوله منګي وي کله امن نه وي بابو فرید بنګش صاحب څه خپل خوندور کلام یې واورولو مننه کوو بنګش صاحب نه د یو شعر زه د سرپرست او د حیدر صاحب ته ډالۍ کوم ننګیالي دي دواړه میندو زیږولي ننګیالي دي دواړه میندو زیږولي سرپراز او حیدر دواړه دي ښاغلي ډیر عمر مې تیر کړو بېهوده په زمانه ډیر عمر مې تیر کړو بېهوده په زمانه نور دې زما سر وي او د ترکو استانه ډیر عمر مې تیر کړو بېهوده په زمانه نور دې زما سر وي او د ترکو استانه هیڅ مې حاصل نه کړ په شیخۍ په ملایې هیڅ مې حاصل نه کړ په شیخۍ په ملایې پس له دې مې وار دی هر څه شي په میخانه د ستر پښتون صوفي رحمان بابا د شعر سره زه طاهر توري صاحب ته بلنه ورکوم څه وایي خپل کلام اورئ طاهر توري صاحب ټولو ناوال ریاض حسین توري صاحب ته د واده ډیره مبارکي وایم او ډیره مننه یې کوم چې د مشاعرې د دې خوندورې غونډې تبیه یې وکړه او زه تاسو خدمت کې څو شعرونه وړاندې کوم څه تر څو به وي خزان بدونه د پښتون په خاورې تر څو به وي خزان بدونه د پښتون په خاورې تل شول ښایسته ښکلي ګلونه د پښتون په خاورې د دین وړاندې هم اغیار دي یرغلونه کړي د دین وړاندې هم اغیار دي یرغلونه کړي لکه چې بل دي نن ورونه د پښتون په خاوره د پښتونخوا په دنګو غرونو تور مران پرته دي د پښتونخوا په دنګو غرونو تور مران پرته دي شته دي ضرور ښکلي لالونه د پښتون په خاورې پښتنیو بل وینو چا تږي کړل پښتنیو بل وینو چا تږي کړل پرواز کوي بشمار روحونه د پښتون په خاورې خدایا د کال سپرلی د امن خوشحالۍ راولې خدایا د کال سپرلی د امن خوشحالۍ راولې د هر چا مات له غمه زړونه د پښتون په خاوره طاهر تورایم چې نغمې د خپلې خاورې وایم طاهر تورایم چې نغمې د خپلې خاورې وایم په کار دی امن قدمونه د پښتون په خاورې ډیره مننه محترم طاهر توري صاحب و
څه خپل خوندور کلام یې واورولو. مننه کوو طاهر توري صاحب. کلندره چې په دار هم سر بلند و، کلندره چې په دار هم سر بلند و، هغه سر به اوس په پښو کې د صنم ږدم. د لوی استاد عمرشد کلندر مومند صاحب دې شعر سره زه خپل محترم مشر او استاد نوشي بنګش صاحب ته ډېر په درنوي سره بلنه ورکوم څه خپل خوندور کلام او خپله خوندوره وینا وړاندې کړي. محترم نوشي بنګش صاحب. ډېرو قدرمنو عزتمنو د قلم خواندانو شاعرانو درندو مېلمنو او دروند قربا تاسو ټولو ته پښتون سور سلام یې. قدرمنو د ګیر چپیر د اسلحو غږونه دا به تاسې واورئ، خو دا د اغیارو سازشونه څو عشرو نه په دې خاورې روان دي، خو بیا هم که دا کوي نو موږ به دا کوو. دا څه شی خوشحالیانې د یو پښتون شاعر یو شعر دی چې د اغیارو په پوکیو به مړه نشي، د اغیارو په پوکیو به مړه نشي، پښتنه شمه بلیږي په طوفان کې. د یو نظم دی آزاد چې دا زه دیو دګري ملګري ته ډالۍ کوم چې نظم دی جونګړه. اے ناز پروره اے خودبین آشنا تا ته وایم، اے خودبین آشنا تا ته وایم، زما د زړه لاس کې کتاب د ارزوګانو چې دی. اے ناز پروره اے خودبین آشنا تا ته وایم، زما د زړه لاس کې کتاب د ارزوګانو چې دی. لږ خو یې ولویله ته هر یو باب هره صفحه هره سطره وګوره، ته هر یو باب هره صفحه هره سطره وګوره، پکې لیکلي څه دي. زه تا نه غواړم د ستا د زلفو سیورې او نرنجي اننګي او بخملینې شون، خو زه د ستا په زړه کې یوه جونګړه غواړم، د خپلو یخو اسویلو تاړمو اوښکو نه چې لږ په امان شم پکې ژوند تېر کړم. خیر دی که وار یې نه وي او ړنګه بنګه دې وي او خړه پړه دې وي خو څه جونګړه دې وي. دا مشاعرې سر ته ورسېده و دې مشاعرې طرفه ټولو شاعرانو طرفه و دې کورمې مشهوره خلکو له طرفه مو د خپل درنده ملګري او پښتون ملګري ته د واده مبارکباد یایو او په دې خبره او په دې شعر هغه سر ته رسوو چې ملګرو مینې نه سوا بله لاره نشته دی. یو کېږو به د دې حالاتو نه چې موږ وځو دا صرف یو ساحل دي په پام کې موږ کشو چې هغه د مینې دی، نو د هغه مینې کې به په ضد شو او د تربګنۍ کرکې به پرېږدو او د خپل دې شعر سره زه دا محفل سر ته رسوم رضا چې په دعا کې د یو بل سره په ضد، راځه چې په دعا کې د یو بل سره په ضد شو، ته ما له خدایه غواړه زه به تا له خدایه غواړم. وسلام. ډېره مهرباني.